د نکاح نه وروسته چې کله د هلک واده نه وي شوي د دې په منځ کې چې کوم ټیم دی په دې کې د هلک او د جینۍ په خپل منځ کې خبرې کول ټیک دي یا نه دي ټیک او د دې څه نقصانات دي. نو وړومبی نقصان دا دی کله چې هلک او جینۍ د یو بل سره خبرې کوي نو د دوی په منځ کې اختلاف پیدا شي او د دغې اختلاف بیا طلاق ته ورسي او دا طلاق چې کله راشي نو د دوو خاندانونو په منځ کې دشمني جوړه شي. دویم نقصان د دې دا دی زیاتتر خلک داسې وایي چې زموږ د یو بل په منځ کې انډرسټینډینګ پیدا شي یعنې د یو بل په طبیعت پوه شو. نو زما د ذهن مطابق دا انډرسټینډینګ د واده نه بعد هم په کم از کم په یوه هفته کې پیدا کیږي. دریم نقصان د دې دا دی چې زموږ پښتون کلچر ثقافت روایات مونږ ته د دې اجازت نه راکوي چې د واده نه مخکې مونږ د جینۍ سره خبرې وکړو. زما د ذهن مطابق دغه یو څو نقصانات چې د دې د وجې نه د جینۍ او د هلک د واده نه مخکې خبرې کول نه دي پکار. تاسو را سره خپله رایې ضرور په کمنټ کې شریکه کړئ چې کله د هلک او د جینۍ نکاح وشي او د واده نه مخکې د دوی د دواړو په خپل منځ کې خبرې کول پکار دي یا نه دي پکار. ملاویږو به په راروانه ویډیو کې. الله حافظ.